السلام علیکم مرګرو په دې ویډیو کې موږ لولو چې تاسو به څنګه سی سی کلینر ډاونلوډ کوئ او انسټال کوئ. ټیک شو، د سی سی کلینر کمپلیټ ډیټیل او کمپلیټ طریقه په دې ویډیو کې تاسو ته ملاویږي، ځکه چې تاسو به ډیر مشکلات سره دلته راغلي. تاسو به وایئ چې یاره د سی سی کلینر ډاونلوډ کولو کومه طریقه وي، د سی سی کلینر څنګه ډاونلوډ کیږي، د دې کوم پوره سټیپس چې دی هغه تاسو ته زه نن ویډیو کې ښیم. دې سره تاسو ته څه فایده ملاویږي. ټیک شو، نمبر 1 فایده چې راغی تاسو لیپټاپ چې دی تاسو پی سي چې راغی ډیره زیاته کلیر وي، هغه بس قسم مسله نه راځي، نه پکې تاسو ډیټا هیک کیږي، نه پکې څه قسم تاسو څه مسله راځي. د ټول نمخ کې تاسو لاس چل کولې چې خپل کم دغه چې دی دا اوس دلته راتلل دلته تاسو کم تاسو اپلیکیشن چې دی ګوګل کروم ډاونلوډ کول دی، هغه لا پس تاسو لاس چل کول دلته دا کول دلته لیکل دی سی سی کلینر. ټیک شو، سی سی کلینر فائدہ چې راغړي ډېره غټه فائدہ ده یار، تاسو غپ لګوئ دلته براشي او دلته بل څه کوي تاسو سره براشي سی سی کلینر کمپلیټ ویب سټ چې هغه براشي تاسو ته چې کوم ویب سټ خې مقاغې نه تاسو ډاونلوډ کوئ، بعضی بار کم قسم هم ویب سټ نه ډاونلوډ کولو کوشش مکوئ. ټیک شو، دا چل به کوي دلته موږ سره سی سی کلینر کم ډیټیل چې هغه راشي ټول نه مخکې تاسو زه ډیټیل خو د سی سی کلینر څه شي. ټیک شو، دا لیکل دي سی سی کلینر ډاونلوډیبل سافټویر. پوه شئ، ډاونلوډیبل مطلب ډاونلوډ کولو دینه پس تاسو ته د سی سی کلینر لوګ اون ته کې دلته انفارمیشن دا کم ځکه چې دا ډیر زبردست اپ ته کې تاسو نه منئ. دلته چې راشي سی سی کلینر developed by Pyroform is a utility used to clean potential unwanted files and invalid Windows registry entries and computer into the longest establishment system. Clearness for it launched in 2004, originally developed for Microsoft Windows, but in 2012 Mac OS Android version was released. ٹھیک شو، نو دا 2003 کې ریلیز شوی دی او دا 11 ورځې پس مخکې موږ سره دغه راغلی. دینه پس اوس داسې چل کولی تاسو لپاره چې دلته کم زمونږ صبر دا شی راغی، خو اوس دلته تاسو له دې کې کم تاسو چې ما زه به تاسو ته ښیم نو هغه دا یو دی. دلته تاسو له چل کولی دا یو کم پیله سر کې چې کم کنټینټ دغه دی دینه تاسو له ډاونلوډ کولی. ټیک شو، خو اوس ما پیله نه ډاونلوډ کړلی نو تاسو دا چل به وکړئ چې دلته به لاړ شئ پی سي دلته به ډاونلوډ کړئ، دلته نه به داسې ډاونلوډ لیکلی ډاونلوډ فار فري دی، ډاونلوډ باندې به تاسو کلیک کړئ نو ستاسو به کوم سی سی کلینر چې دغه به ډاونلوډ شي. ټیک شو، هغې نه پس به دا چل وکړئ دلته به کټ کړئ، دلته به راشئ سی سی کلینر ته کوم ځای کې تاسو انسټال کړي هغه به کلیک کړئ، هغه به اوپن کړئ. ټیک شو، اوپن نه پس به تاسو چلو کوي تاسو ته پیل سر کې دلته ملاویږي یو ورژن چې هغه فری دی، بل ټرایل دی، بل چې هغه پرو ورژن دی. نو پرو فیچر ماته ملاوي شي 13 ډیز ریمینګ مطلب ټرایل ورژن چې هغه 13 ډیز لما سره پاتې دي، 13 ډیز مطلب اوشل چې دا ما بای کړل، مطلب بای کړ مې نه ده خو دا فری ټرایل ورژن دی. نو ځکه خو تاسو ته وایم چې دا شی ډېر ښه دی چې تاسو 13 ورځې لپاره فری ټرایل ورژن هم راکوي. نو اوس دې کې کمی طریقې دي، هغه پیل سره کې ټرایل ورژن کې څه شي دی میک یور پی سی بیټر وذ هیلث چیک دا شی شو، بل سیټ اپ یور اتوماتیک کلینینګ، بیا هغه پسې دا شی ریموټ ټریکینګ وین یو کلوز یور براوزر، او بیا ورپسې دا شی اپډیټ ډرایور ټو ریډیوس د ډیوایس ایرر اینڈ کریشز. دا ډېر زبردست شی دی. هغه نه پس هیلث چیک دی، هیلث چیک کې دا دی چې دلته تاسو سٹارټ وای نو تاسو پی سی به ټوله کلین شي. ټوک شوی، هغه نه پس د کسٹم کلین، کسٹم کې تاسو کم شی پرسنلی داسې یو ټټیک وکړئ هغه به ارسه تاسو کلین کولی شئ، دلته رن کلینر وایي به راشي. اپټومایزر نه پس به تاسو ویلکم ټو اپټومایزر ته کنټینیو به وویل ته به راشي. ډرایور چې موږ سره چوره اپډیټ ډبل دی خو زه نه کوم دلته اپډیټ و چوره ډرایور په خپل اپډیټ شي. اوس رجسټر نو رجسټر کې تاسو د پولیس نه ټیک او سکین ایشوز ارسه چک کولی شئ. هغه نه پس دلته سیټینګ نو سیټینګ کې تاسو چل کوی سافټویر چې دغه اپډیټ سافټویر چې دغه هم کولی شئ اپډیټ به وای. سٹارټ اپ کې سم مسلې هر قسم شی چې دغه دلته موږ سره اویلیبل دی. ټیک شو، نو دا زمونږ کوم مسلې چې هغه دلته رالی نو اوس تاسو ته دا شی څنګه ښکاره شي دا ډاونلوډ کړئ، د دې کومه طریقه چې هغه تاسو ته ما وښیله. اوس هغې نه بعد چې کوم یو شی دې کې پاتې شي هغه دا دی چې تاسو له دا یو انټي وایرس هم راکړي. ټیک شو، انټي وایرس چې دغه هم بالکل فری به دې سره ملاویږي، هغه تاسو له الګ ډاونلوډ کولو ضرورت نشته. دا کوم ای وی جی انټي وایرس چې دا ما سره بالکل فری راغلی. ټیک شو، دا نو دې لپاره څنګه چل کولی دا ای وی جی انټي وایرس چې د لپاره کلیک کولی دیم ته کلیک نه بعد به تاسو سره یو هیو بیسیک پروټیکشن. ټیک شو، ما سره یو بیسیک پروټیکشن دی. دا چې دا موږ سره فری راغی او د کمپیوټر چې دا پروټیکټډ دی زما دا چې پروټیکټډ دی ار څه پروټیکټډ دی رن سمارټ سکین چې نو موږ به هر څه چې دا پروټیکټ شي. نو نن ویډیو کې دا کوم ته تاسو ته ویډیو لایک پسند راغلی دا ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ. ان شاء الله نوې ویډیو کې ملاویږو. اوسه پورې ګډ بای او سی یو ټاټا.